بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نن موږ د 8 کلاس په میتھمیټکس کې په فرست نمبر چپټر کې سم سی کیوز تیار کړی دي چې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوو پای کې ایک نمبر دی چې اے از ا کلیکشن اف ڈسٹنکٹ آبجیکٹس نو سی شی از ا کلیکشن اف ڈسٹنکٹ آبجیکٹ مطلب د سی شی د مختلفو سیزونو مجموعه ده سی شی دی هغه نو سیٹ ایلیمنٹ بوت کنن مطلب سیٹ هغه سیټ چې د مختلفو سیزونو مجموعه ده که ایلیمنٹ دی که دواړه دي که یو هم نه دی نو هغه سی شی دی هغه سیټ دی د سیټ ډیفینیشن موږ دسې کوو چې ا سیټ آف ویل ډیفاینډ اینڈ ڈسٹنکٹ آبجیکٹس از کالڈ سیټ ٹو نمبر وایي چې ڈبلیو ریپرزینٹس د سیټ آف نمبرز ڈبلیو چې دی نو وایي دا کومه سیټ ریپرزینٹ کوي د نیچرل نمبر قدرتی اعدادو هول نمبرز مکمل اعدادو انٹیجرز که د صحیح اعداد که نن یو هم نه نو هغه هول نمبرز دي ډبلیو د څه دپاره ریپرزینټ کوو کومه سیټ پرې ریپرزینټ کوو مونږ په ډبلیو هول نمبر تری نمبر وایي چې ا سیټ دیټ کنټینز آل سب سیټس آف ا گیون سیټ از کالډ هغه سیټ چې د هغې ټول سب سیټ چې دي هغه په سب سیټ باندې مشتمل وي هغه سیټ چې هغه په سب سیټ په ټول سب سیټ باندې مشتمل وي هغې ته مونږ وایو څه ورته وایو سب سیټ ورته وایو پاور سیټ ورته وایو کمپلیمنٹ سیټ ورته وایو که یو هم نه ورته وایو نو هغې ته پاور سیټ ورته وایي څه ورته وایي پاور سیټ پاور سیټ چې دی د دې بیا مونږ سب سیټونه جوړو لکه وروسته را روان دي تاسو ته به زه فارموله وښیم لکه یو سیټ دی د هغې تری ممبر دي نو اول مونږ خالی سیټ اخلو بیا اولنی ممبر اخلو بیا دویم ممبر جدا سیټ کې اخلو په هغه سیټ کې دننه په دغه کې درمیانه بریکټ کې اخلو بیا به کې دریم نمبر ایلیمنٹ چې دی هغه اخلو دغه شان بیا دوه دوه ملګري کوو او د هغې نه پس بیا درې درې ملګري کوو بیا اخره کې هغه ټول سیټ چې دی هغه په خپل ځای کې لیکو نو دغې ته څه وایي دغې ته پاور سیټ وایي فور نمبر وایي چې ان سیټ ان خالی ځای آف سیټس کامن ایلیمنٹس آر ټیکن وایي چې په کمې سیټ کې مونږ مشترک ایلیمنٹس چې دي مشترک ممبران چې دي هغه اخلو یا اخیستلی کیږي په یونین کې اخیستی کیږي انټرسیکشن کې کمپلیمنٹ کې که انفائنائټ کې نو هغه په کمې سیټ کې مشترک ممبرز اخیستی کیږي هغه په انټرسیکشن سیټ کې اخیستی کیږي انټرسیکشن سیټ مونږ هغې ته وایو چې هغې کې کم از کم یو کم از کم داسې ارکان چې هغه په یو سیټ کې وي په بل سیټ کې وي دغې ته انټرسیکشن سیټ وایي فائیو نمبر چې سبٹریکشن آف ا سیٹ فرام یونیورسل سیٹ از کار د یونیورسل سیٹ نه مائنس کولو والا کوم سیٹ چې دی هغې ته څه وایي یونین وایي انٹرسیکشن ورته وایي کمپلیمنٹ ورته وایي که انفائنائټ ورته وایي نو هغې ته څه وایي کمپلیمنٹ سیٹ ورته وایي او کمپلیمنٹ سیٹ مونږ لکه پرس که مونږ اے کمپلیمنٹ معلومو نو یو مائنس اے که بی کمپلیمنٹ معلومو نو یو مائنس بی مطلب دغه کمپلیمنٹ سیٹ چې مونږ کله معلومو نو دا به د یونیورسل سیٹ نه څه کوو مائنس کوو سکس نمبر چې ا سیټ کین بی ریټن ان هاو مینی ویز یو سیټ مونږ په څو طریقو لیکلی شو په دوو په دریو څلور کو پنځو نو مونږ یو سیټ په دریو طریقو باندې لیکلی شو چې یو ته ټیبولر فارم وایي یو ته ډسکرپټیو فارم وایي او یو ته سیټ بیلډر نوټیشن ورته وایي لکه بیانیه طریقه طریقه اندراج او ترقیم سیټ ساز دا ورته اردو کې وایي سیون نمبر وایي چې زیرو پلس ماینس ون پلس ماینس ټو پلس ماینس تھری از کالڈ سیٹ آف وایي چې دا سیټ چې دی دې ته کومه سیټ وایي نیچرل نمبرز هول نمبرز انٹیجرز که پرائم نمبرز نو دې ته انٹیجرز وایي مطلب صحیح اعداد و سیټ دی دا پلس او ماینس چې پکې راځي نو دغې ته څه وایي دغې ته صحیح اعداد یا موږ ورته انٹیجرز وایو ایټ نمبر وایي چې ان ڈینوٹس دا سیٹ آف این چې دی دا کومه سیټ ڈینوٹ کوي کومه سیټ ظاهروي نیچرل نمبر هول نمبرز پرائم نمبرز که انٹیجرز نو دا نیچرل نمبرز قدرتی اعداد چې ورته وایي دا د هغې دپاره راځي لکه این د نیچرل نه راغیستلی این د چا نه راغیستلی د نیچرل د نیچرل کې اوله کې این راځي که نه نو ځکه این مونږ د دپاره ډینوټ کوو دغه شان نائن نمبر وایي چې نمبر آف ایلیمنٹس ان د پاور سیټ آف تھری فور فائیو سکس ویل بی دا مونږ یو سیټ راکړی چې په دې کې به د دې پاور سیټ کې به څومره سیټونه وي څومره ایلیمنٹس به وي په کې څومره سب سیټ به ور په کې راځي نو د دې لپاره خپله فارموله داسې ده چې ٹو کی پاور این مطلب ٹو
بولیکو د ان چې در دې د دې سیټ د ایلیمنٹس ظاهره پر سیټ کې سو ایلیمنٹس دی 1 2 3 4 نو 4 بولیکو دې مطلب دا چې 2 سلور پر زره خور دی که 2 دونی 4 4 دونی 8 او 8 دونی 16 موږ سره کړل 5 10 16 کې 32 نو دې فارمولې مطابق 2 کی پاور 4 د سره برابر دی 16 نو 16 انسر دی مطلب د دې پاور سیټ چې موږ سب سیټس جوړو نو یعنی مطلب پاور سیټ یې معلومه نو د دې به څو سیټونه جوړیږي 16 لکه اول تاسو ته مول په تیر دغه کې ابجیکټیو کې چې اول خالی سیټ اخلو موږ بیا 3 جدا اخلو 4 جدا اخلو 5 جدا 6 جدا دا شان بیا دا 2 2 اخلو او بیا 3 3 اخلو اخر کې بیا ټول سیټ اخلو خا دا به مخکې ان شاء الله چې موږ چې کله دا ایکسرسایز ټول حل کو بیا د ایم سی کیوز نه پس نو بیا په هغه کې به تاسو وینئ د خیر سره نمبر څه پکې ګران نشته خو تاسو اوس ابجیکټیوز دپاره دا فارمولا یاد لرئ 2 کی پاور این 10 نمبر دی چې ای ایز د سمبل آف ای چې دا چا سمبل دی اے ایز ا نمبر آف ایز ا سبسیټ آف سمالر دین کره ګریټر دین د چا نښه ده د ممبر دی دپاره استعمالیږي که د سبسیټ دپاره که وړوکي نښه ده که غټ نښه ده نو دې دا مونږ په دې کې سیټ بلډر نوټیشن کې استعمالو ایز ا ممبر آف دپاره استعمالیږي ٹھیک شو نو اے نمبر پکې ٹھیک دی 11 نمبر وچې 3 4 6 او 4 5 6 یونین ما وای چې معلوم کړئ نو د دې به یونین وایي سره شي اے نمبر 3 4 5 4 6 که 3 4 5 6 که یو هم نه نو دا د دې یونین داسې دی چې دا د دې در څومره ممبر چې دی دا په ټول په یو سیټ کې لیکل دي نو 3 دلته شته دلته نشته 4 دلته هم شته دلته هم شته یو تیر واخلی 5 دلته شته دلته نشته دا هم راواخلی 6 دلته هم شته دلته هم شته دا هم راواخلی او سیټ پسې بند کړئ دا زموږ سره دی یونین شو نو دې سیټ پکې کم یو دی دا سی نمبر دی دا شان 12 نمبر دی چې اکارډنګ ټو ډی مورګنز لا اے یونین بی هول کمپلیمنٹ از ایکول ټو خالص اے وای دا ڈی مورګن لا مطابق اے یونین بی هول کمپلیمنٹ چې دا برابر دی رسې شي اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ که اے انٹرسیکشن بی هول کمپلیمنٹ او که اے انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ نو دا سره برابر دی دا د اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ دا د برابر دی دا ڈی مورګنز دا رولز مطابق ٹھیک شو دا شان ڈی مورګن دوه لاګانې دی یو اے یونین بی هول کمپلیمنٹ یو اے انٹرسیکشن بی هول کمپلیمنٹ او دا یو بل الټه دی چې دلته یونین یې نوالتی به انٹرسیکشن یې چې دلته انٹرسیکشن یې نوالتی به صحیح یونین یو اے انٹرسیکشن بی هول کمپلیمنٹ نو هغه د اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ برابر دی دا ټو لاس دی د ڈی مورګن د دې په ځای هغه راتلی شي ٹھیک شو خو تاسو به دا یاد لرئ چې دلته یونین نو دلته به صحیح دغه به انٹرسیکشن به وي که دلته انٹرسیکشن نو دلته به صحیح یونین او په اے بم کمپلیمنٹ بی بم کمپلیمنٹ ښه نو دا پکې سوم نمبر دی دا بی نمبر دی 30 نمبر دی چې ډسٹریبیوټیو پراپرٹی آف یونین اوور انٹرسیکشن از ریپرزینٹڈ بائی د یونین په انٹرسیکشن باندې ډسٹریبیوټیو پراپرٹی چې موږ څنګه ظاهرولی شو اے انٹرسیکشن بی یونین سی از ایکول ټو اے انٹرسیکشن بی یونین اے یونین سی که بی اے انٹرسیکشن بی یونین سی از ایکول ټو اے انٹرسیکشن بی یونین سی که سی نمبر اے یونین بی انٹرسیکشن سی از ایکول ټو اے یونین بی انٹرسیکشن اے یونین سی که یو هم نه نو هغه دا سی نمبر ده دا سی نمبر څه ده دا پکې د دې ډسټریبیوټیو پراپرټي ده د یونین په انټرسیکشن باندې 14 نمبر دی چې د سیټس اے از ایکول ټو اے بی سی اینڈ بی از ایکول ټو سی بی اے آر دا دوه سیټونه دي په یو کې اے بی سی ارکان دي په بل کې هم دغه اے بی سی دي خو ترتیب یې ولا ګډوډ کړی سی بی اے دی وایي چې دا کمه سیټونه دي په خپل منځ کې دا څه دي انفاینایټ سیټس دي ایکول سیټس دي که سنگلټن دي که ډس جاینټ سیټس دي انفاینایټ هغه سیټ ته ویلی شي چې هغه اخیری حد نه یې معلوم نو دا خو هغه نه دي ښه ایکول سیټ به وروسته ډسکس کړو سنگلټن سیټ خو تاسو پیژنئ هغه سیټ ته وایي چې د هغې یو ممبر وي یو رکن وي ډس جاینټ سیټ هغه سیټ ته وایي چې په هغې کې صحیح ممبران پکې یو شان نه وي یو شان ممبران پکې نه وي هغه د ډس جاینټ وایي نو دا سری ایکول سیټ دی څه ورته وایي دا ایکول سیټ ایکول سیټ هغه سیټ ته وایي چې د هغې د یو سیټ هغه ټول ممبران په بل سیټ کې موجود وي نو دې سیټ ته دې سیټ ته څه وایي
دیتا بیا ایکوال سیٹ وای نو بی نمبر پکې ټیک شو دا یو سو ایم سی کیوز مونږ تیار کړی او امید لرو چې تاسو په کار راشي نیکسټ لیکچر پورې یاد غواړو الله پامان